تاسو ګورئ کنه زما طرف ته خبر بيزي دا که تاسو پوښتنه ده ما به انګلیزه د خدای دې فرق نه کړی که خدای دې غړي وړي مې ویلي ما مده نو ګاډي وړي ته دې څه ضرورت شته چې په ګړو وړو شروع شي هغه زما بل شانته زه کنځل منځل نه کوم نورې ګړي وړي ارے اوه کیمرہ خلاص کر لو کیمرہ خلاص کر پنشمنٹ پر دو نمبر پنشمنٹ رہے کی قسم دیتا ہوں ڈبل ٹیپ کوئی یار عزت ڈبل ٹیپ کوئی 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 ڈبل ٹیپ کرے بولا لوگ وہاں ہاں جمیل اپ کا ٹیک یو جب چیک کر سر سر اوڑا مگر تے میسج ہو ڈبل ٹیپ بیک شیئر ڈبل ٹیپ بیک اچھا نام تے میں ڈبل ٹیپ بولا ڈبل ٹیپ سارا تا سٹا گوت ورزش کی جی او من نو ور جس تا گوت من خراب ہے کوشش کرو چھ ڈبل ٹیپ کوئی گوت ورزش کوئی جس را گوت کی صحت راجی مین راجی وینا او بجے محمد بت پنشمنٹ گدا سے ڈانس کرے تو کی زارے ما خان ڈبل ٹیپ ٹیپ ڈبل ٹیپ خان بابا مننه خان بابا یو ګولل ته هات هیکر دی نو کای دبل برابر شو دوا داغه طرف نو دین ماما طرف نو کی دلیا طرف نو دین ماما طرف نو دبل اوپر پی مارګری یو داغه سایډ نو داوی سایډ نو دبل اوپر دیو پانا راو مړ تاسو هات هیکر ته مو نه کی دوا یو خپل پات دی یو نه داغه طرف نو داغه طرف نو یو لې چې دبل اوپر شي پریتی ګل یو شې نشته ناشتا خاندا خاندا مارا یار یہ گل بم ویشتے وے تا تو سے کوئی ادو نہیں ڈیڑا بندا نے چلو لے خیر ہے خیر ہے نے نے تے پوڑے نے چھ خلاص رات جمع کی نو تے کیمران کا مت سے وے ڈبل ٹیپ کو یار تے تو تکار میں ایک گیم ہا سوارو کا ڈبل ٹیپ مزہ ائیو لے ونے ڈبل ٹیپ کو وعلیکم السلام انا چغولا لاحد بنگش سنگے او چغول فسور کے ناس تے پکولے پر سرکڑا ہو گرمی دے یا خدا او لنی میں چھتو دار نہ برابر ہی در برابر ہے انشاءاللہ تے دے گا سکور بات ہے ویلکم ویلکم تو جے تو جے تو جے سکور بائٹ کر دے آرام بس سکور کر دے آرام ڈبل ٹیپ ٹائپ شیئر شکل
سبب پی کے پلس ٹی ویڈیو اپلوڈ کی ہلکا تر دامنو دیشر کر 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 زنده دبل ټیپ په خپل وګړو کې هغه راکنه نه کا یو وین نو بل حال لا پښ نه یو پاتې دا مو خپل څه شو بل څه نه دا دې مې چې خو نه خې ولا نیمه چې دا قصې چل کی دا نو خراب بسم الله یو ملګرو دبل ټیپ ها دا شب ختم مکمل خوش مقابله ښه وکړه دین محمد سره دبل ټیپ وکړه دبل ټیپ کوو دبل ټیپ کوو دبل ټیپ کوو انا ما ادري من هو ولا شيء قصان دي قراوني ده لايف وير يا دبل تيب كوي لايف شير كي دبل تيب مضبوط دبل تيب ولا لا ما دبل تيب مش ذاته مطمئن نايم چون شاط قصان ناسي غير دبل تيب نا كوي تا واي ذاتس واي دبل تيب كوي لايف شير دبل تيب مضبوط كوي دبل تيب باي مضبوط وفي تك ويلكم ده تك جابا هل تاكا شاب وانت مره كنو دبل تيب لايف شير دبل تيب لايف شير هلا سبحان الله ولكن دبل تيب كوي دبل تيب كوي شو دير موائل شو خطاك دبل تيب كوي هلا كم بارا شاشا تا دبل تيب هكو يار دبل تيب كوي يارا جان سرا ملوخ اكي نمور يو گورا كنا هات هكرا چك هات هكرا چك هات هكرا ڈبل ٹیپ کوئی ڈبل مصطفی اگرازی تین کلو کی نمستر مصطفی اگرازی تین گور ہوئے رہے ڈبل ٹیپ آجی جو جلی رہے کئی بھو جلی ڈبل ٹیپ نصر نصر اللہ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ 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 بلان کو بلان کو ڈبل ٹیپ چیش ہو زہر جان ڈبل ٹیپ سلام علیکم السلام کوئن گائیڈ ڈبل اوپن کی ڈبل اوپن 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 ڈبل ا